زیم نسیر سر فکر خیل دا خوشحال بابا مزار چشمی کلی او تاسو تا سلامونا او نیکی هلی پیش کاؤما. گرانو مینوالو یو ور کوٹشان پیغام دی مون دی پختنو دی پختو جبی پا دی املا کی پا سیمائز دی مطلب دی علاقو لحاظ سرے پا لک لست کی دیر فرق دی. دی مون مشران پا دی حق لباندی دا باڑا گلائی چکم مسویدہ تیار شی ہوا پہ لاس لکھنی شی ہوئی دا بر پختونخوا لر پختونخوا سویلی او پختونخوا ہم لاس لکھی شی ہوئی خو تر وسا پوری دغه مسئلے سر مخ یو. ز غواڑما چې مونږ مشران دی ازل بیا را غونډ شي لکه دا کمال اتا ترک سے ترکی جبا چې څنګه رومن ته راړولی وا. ز غواړم چې دی ینګ کل دی انٹرسٹ دی وجه دا کم پختو لک لست دے کدا مونږ رومن ته راواړولو نو دا به ډیره خبي او عام لستون کو تب دی دینه فائدہ ورسی زمون کتاب دی هر چا تر لاسه ورسی او هغه لست. یو نظم در سره شیر کوم. زلمه تکل اس پرلی بدر توزی گوم گلان به پخندا کړم شراب چې د حرم د مناره نرا پیدا کړم دا واړه شیطانان به پسرو سترګو په جڑا کړم شراب چې د حرم د مناره نرا پیدا کړم د هر دوزخی ژوند په کائنات کې چې مستی شي راوړی مې د ژوند داسې یو نوی فلسفه ده الفت به د جنون په ټال کې داسې جوټه وخوري زما د لارې مل چې ستا د نیمې خولې ټپه ده د زهرو په هر ګوټ پسې به لپه دوه شراب وي غیرت ته یې د ننګ ملا تروسه سترګه سره ده که مړ شوې خیر دې مړ شه ګورې ټیپ چې چاله نه شي نو اے د غرور ډکه سره ستا خپل نشه ده بس نر دې شي دا وخت کې مې اوس نور امتحان اخلي نو لا خو مې د بڑ نه هرې سانګې پاڼه شنه ده زما د زړه ملالې زه به څنګه نه ګډېږم دا تا چې زما ملا پورې تړلې لوپټه ده لا اوس خو مې د وینو ډیوې بلې دی رڼا ده دا لا خو د شفق لمنه وګوره چې سره ده وطن نه مره ورس پرلی به زه درته رضا کړم شراب چې د حرم د منارې نه را پیدا کړم دا نه کمیږي واوره دا جذبه ابراهیمي ده راوستې که دې وخت زما په مرګ پسې نمرود دی دا څو ځله اغیارو ماته و خو ماتې نه کړو دنیا ته ښه معلوم زما د اوسپنې وجود دی خو بس د غیرتي چې د جوش حرارت غواړي زما د لیونتوب نه ډک زړګی خپله بارود دی ستا یو یو موټی خاوره چې غمجنه شي نو غرق شي پننګ کې د یو ځای ولاړ ایاز دی که محمود دی د مرګ نه به د یری فلسفه د بل چا زده وي زما محافظ خدای ګو بس زما هغه معبود دی یو بوج مې په اوږو دی دا یو قرض مې پسر دی په سر مې ستا او خاورې د دې پاکې مینې سود دی دا غرق بلا لوی دی لار به وي سر ته به خیجم ستا ډاډ چې ګلالۍ زما جنون سره موجود دی دا ستا د سر سالو به دې ما شرطه په ګډا کړم شراب چې د حرم د منارې نه را پیدا کړم دا ستا د سپینو هیرو او غلمانو په کیسو کې زما زړه کې سرتور زما د هر پیغلې تصویر شو تا خپل جنت تلار د خودکشۍ ونی ولاړې او ماته د دې خپل جنت بچې بچې په ویر شو ستا تمه د وصال د خود اور په غرغنډو کې زما پیر زما د ژوند مقصد ته زما هر سړی اسیر شو ستا پیر خو ستا د مرګ تر اعلانونو پورې پیر دی زما د ژوند مستۍ کې زما پیر د هر چا پیر شو هر ځای کې د رقیب در سره زیم رسیدلې دا څو ځله چې مات د چا په لمس مې د ملا تیر شو زما د میوندۍ ملالۍ غږ ته خو یې وخته ټوټې ټوټې څو ځله ستا راوړې د زنځیر شو بس اوس مې د غجام د میو شونډو ته نږدې کا په صبر مې والله درته دا زړه بلا ظهیر شو د مور د خپو جنت به هله ځان باندې روا کړم شراب چې د حرم د منارې نه را پیدا کړم بس داسې جنت روې او تصویر د وطن غواړم هر خپل مې پکې خپل وي او پردې پکې پردې وي پښتون چې جنتي مې پختون په جنتی مې وچې موړ شي پکې ګرځي ستانم ته چې غاویره بستاننګ تننګیالې وي دا هوري دي زما د وطن خدای نکړي سرتوري هر ګل ته دي ژوندې زما د ځمکې ملالې وي دا اور دې که دا تور دې دا زما د کور نه یو سا په ژوند کې چې سندرې شي په غاړو کې سپرلې وي په جوش کې د مستۍ چې پکې زیم او بلتی احساس به مې د مینې پکې داسې لیونې وي بیا مات که په سجدو یې درته کړمه نو یې ربه دا سر به مې ستا سر وي دا تندې به ستا تندې وي د مور د سر سادر به کړم جنډه دامن غږ ته منظر به د وطن را ته په هر سلی مسکې وي بېزاره خلک ټول درته د ژوند سره پخلا کړم ته ګوره چې دا شپه درته په نیمه کې سبا کړم اثره چې نغمې د حمز ړونو یو درضا کړم شراب چې د حرم د منارې نه را